داو مرګره عبد الولی الفتو وسو د پروګرام په دې مرحله کې زخپل خوګ او ګران مرګري محمد قریش تخواس کوم چې د پښتو ادبی او کلتوري تړون متحده عرب اماراتو تر طرفا دی د ټول پښتنو تر طرفا زمنګ او استاد ټول مرګرو تر طرفا اکبر سیال صاحب تا یو ایوارډ ورکای داغه د ادبی کلتوري او د پښتون قومي تحریک په والا داغه چې کوم خدمات دي خداګي نوړان دي زمرګرو تاسو ټول ته خواس کو چې کلا اگر دې ایوارډ غستور پاره ودریګي نو مونږ ټول بو سره ودریګو زکه چې دا ایوارډ یوازې د محمد قریش تر طرفه یا د پښتو ادبی او کلتوري تړون متحده عرب اماراتو تر طرفه نه لري بلکې دا د یوې ټول پښتنو تر طرفه مونږه هغه له پیرزوینه ورکو نو زه خپل خوګ او ګران مرګري محمد قریش له بلنه ورکوم چراشي ایوارډ راوالی او خاغلی اکبر سیال صاحب له بلنه ورکوم او تاسو ټول مرګرو ته خواس کوم چې درېږئ او زبردست تاڼه وته وایي چې د پښتو او پښتنو دښمنانې که په اسلام آباد کې دي او که په امریکا کې دي چې واوري پروگرام په دې مرحله کې د سیال صاحب یو غزل نما نظم به نظم به غزل دی هغه زه ویم خو تاسو ټول به راسره وایي چې خدای خیر خدای خیر خدای خیر لاس په برکو دار دی وطن یو دوا ده په وطن خلص سیلاب راغلے خلاص نور رسو خدای خیر خدای خیر خلق پخٹو کی ڈوبی گی خدای خیر خدای خیر خدای خیر تسکول پر اثر روائی ددی جنت جنت وطن سپن او سپیزلی خلق ددی جنت جنت وطن سپن او سپیزلی خلق د سور دوزخ په اور سوځيږي خدای خیر خدای خیر د دنیا ټول ښکاریان راغلي دي ټوپک پلاس د دنیا ټول ښکاریان راغلي دي ټوپک پلاس د پښتنو نسل ختميږي خدای خیر خدای خیر سیالا دستانی و نه تند عجیب تندرا سیالا دستانی و نه تند عجیب تندرا بیا بیا دلمبو پسین گڑی گی خدای خیر خدای خیر زمکتالای وحی رکی گی زمکتالای وحی رکی گی خدای خیر خدای خیر د وطن ټول غرونه لکیږي خدای خیر خدای خیر او ته د اسمان په چت ولاړې تماشا یې کوي ته د اسمان په چت ولاړې تماشا یې کوي زمونږ په سر ګولۍ ورېږي خدای خیر خدای خیر د مرګ ګلۍ کلی په کلی او په چم پریوتا د مرګ ګلۍ کلی په کلی چم پچم پریوتا پتور شپو کڑی باریگی خدای خیر خدای خیر بیات کی توری بلا شپی داڑی راوی استلی بیات کی توری بلا شپی داڑی راوی استلی ستور سپومائی ربیگی خدای خیر خدای خیر پا غم کی غم پا جنازہ کی جنازہ جوڑشی غم کې غم په جنازه کې جنازه جوړ شي د بم د پاسه بم دزیږي خدای خیر
خدای خیر ډیر مننه ستاسو.